لله وانا الیه راجعون چې څنګه تاسو ته پته ده د ام کی مینو خان اکسیډنټ کړی و پات شوی ده نو دا رښتیا خبره ده او ما سره یو څو تصویران دي د وفات هم داسې شوې بیماره یم زه مړه نه یم ځکه لږ ناراضه مو چې زه بیماره شوې یم ډېره زیاته او زما طبیعت سات کې ټیک وي سات کې خراب وي نو دې د وجې نور زمره نه یم زه ژوندی یم او دا کم افغانې چې پرې مختلف روډونو باندې شروع دي ما پسې خبرې ده مړه ده مړه ده نو تاسو ټولو ته وایم زمره نه یم اوهو د یو څو ویوز د پاره دومره دروغ ویل چې یو ژوندی انسان مړ کې بالکل مینوهان به ګناهګار وي خو د هغې ګناه د ځان ده یاره تاسو ولې ځان ګناهګار وی دومره دروغ ووایئ چې یو ژوندی انسان مړ کې بالکل مینوهان ژوندی ده بیماره شوې ده خو ژوندی ده پلیز داسې دروغ مه وایئ یار په دروغو کې ډیره سخته ګناه ده.